ان دا ټول نمخ کې حیران سیب تا د کتاب مبارکی وایمه کتاب می قتل نه چې څنګه وای خو چې دومره خلق راغله د ریاض حیران پی جنینو زوایمه چې ډیر خبي بیا حاسم چې څوک سمره وس کولای شي خپل وس کولای شي دوره لیکل کړي دي د غم د پښتو ادب د پاره ډیر زیات غټه غټه ده خبرې رااله ډیر زیات ناراضي مشران ناستي او زما لګه تعلیم ده یو دوه زړه نظمونه درته وایم او بیا در نظم وای چې شکر لبا الب شکر خبره واوره واوره خبره سلام خو اخلا مسلمانی ده زه هم زلمی یم کستا ځواني ده واوره واوره خبره سلام خو اخلا مسلمانی ده زه هم زلمی یم کستا ځواني ده نه درنه سوال کوم نه دې مینت کوم سوالګره نه یم زه محبت کوم په خلا دې نشه را دې نشه د بل چا خیه زما دې نشه که بیل ما خوند زندګی وینو دغه ټپه دې درته ډالی وي د غم د غټ کمر د لاندې ژوند ویر ماتم او ساندې ساندې عشق جوړ ترا پورې خاندې او د بیلتانه احسان را باندې ما د لالی په قدر رو رو پویوینه پورا صدای جنگ شو د تبای جنگ شو یو وای ما وګټو بل وای ما وګټو سو کوی انګریز وګټو سو کوی مولا وګټو یو لیونه ناسته او ځان سره داس یو لیونه ناسته او دغه خبر یوري ځان سره داس وای د دوی مازغه خراب دی جنگ سو ګټل نشي په جنگ کې ګټه نشتا جنگ سره سر تاوان دی کوم یقین ناراضي دا کونډې رنډې شمار کوي دا یتیمان شمارای دا ړنګ کورونه شمار کوي او دا برباد زړونه شمار کوي کمو یقین ناراضي دا کونډې رنډې شمار کوي دا یتیمان شمارای دا ړنګ کورونه شمار کوي او دا برباد زړونه شمار کوي ک چریدا ګټوي دشته خو سرو خړو یو نوې جنگ شروع کوي شنو را ګټاو کوي زهر به وخرم زړه به وکم نور څه کوي شم څه به وکم بس ځان به مړکم خبه وکم او هندوستانې میړه به وکم په پښتنه خاوره دوه ځله کونډه شومه ډېره مننه حساب کې لا پاتې شته.